السلام علیکم قدرمنو کتونکو ایاز رضا یم او د خپل یوټیوب چینل او د خپل فیسبوک د پیج د خاص تاسو خدمت کې حاضر یم لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې سبا له به ان شاء الله تعالی پاکستان سوپر لیگ اتم سیزن شروع کیږي او د دې لپاره ټولو ټیمونو تیاریاں کړي دي بلکې د بدا وایم چې تاسو کدا وخت په یوټیوب وګورو په فیسبوک وګورو صرف او صرف د دنیا د ټولو نه بهترین چې کوم لیگ دی ګڼلې شي او ګڼلې شي پاکستان سوپر لیگ هغه به کیږي او د هغې لپاره ټولې تیاریاں ټولو ټیمونو چمتو کړي دي جوړې کړي دي لږ شان به مونږ د پی ایس ایل ریکارډ طرف ته لاړ شو چې په ماضي کې پاکستان سوپر لیگ کله شروع شوی نو تاسو ته د پته وي بلکې هغه ځوانانو ته چې څوک د کرکټ ډېر زیات شوق لري خو هغوی ته دا معلومات نشته چې پاکستان سوپر لیگ کله شروع شوی نو پاکستان سوپر لیگ په 2016 کې شروع شوی او تر دې دمه دا د دوی اتم سیزن به د سبا نه د خیره سره شروع کیږي نو لږ تاسو ته مونږ دا انفارمیشن او دا معلومات هم درکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې سبا به د کال 2020 او د کال د 2020 د فائنل وینر ټیمونو ترمنځ میچ کیږي یعنی سبا به لاهور کلندر د خپل اعزاز دفاع کوي د ملتان سلطان خلاف یو ډیر غټ میچ به لوبیږي د ډیرو خلکو تمه ده او ډیر خلک دا خبره د کرکټ ماهرین وایي چې یاره ملتان سلطان ټیم مضبوط دی او څوک وایي چې نه د لاهور کلندر ټیم ډیر زیات مضبوط دی خو زه تاسو ته دلته معلومات درکوم چې سبا به تقریبا دغه میچ چې کله شروع کیږي نو تاسو به وګورئ چې څلور افریدي لوبغاړي به په دې کې شرکت کوي او یو شهنشاه د لاهور کلندر او دارنګ درې چې کوم لوبغاړي دي هغه به د ملتان سلطان نه لوبه کوي هغه درې افریدي لوبغاړي څوک دي هغه به زه تاسو ته د دې ویلاګ په لاسټ کې خیم خو اوس راځم زه دا اول چې کوم په 2018 کې پاکستان سوپر لیگ شوی او د هغې وینر ټیم اسلام آباد یونایټیډ و رنر اپ کوئټا ګلیډیټر و تاسو ته دا هم پته وي قدرمنو چې تر دې دمه د ټولو نه ډېر فائنل پېښور زلمی د پاکستان سوپر لیگ یعنی څلور ځلې لوبولې دي دوه ځلې وینر پاتې شوی دی او دوه ځلې رنر پاتې شوی دی نو پېښور زلمی په 2017 کې وینر وو او ورسره کوئټه ګلیډیټر مسلسل دویم ځل رنر اپ راغلی او دریم ځل په 2018 کې پاکستان سوپر لیگ وشلو اسلام آباد یونایټیډ لکه څنګه اول ځل چمپیون جوړ شوی د پاکستان سوپر لیگ په دویم ځل جوړ شلو د پاکستان سوپر لیگ چمپیون ټیم رنر اپ کې ورته راغلو پېښور زلمی په 2019 کې کوئټه ګلیډیټر وینر وټاکلی شو د پاکستان سوپر لیگ او پېښور زلمی رنر اپ راغلو او دارنګې پېښور زلمی دغه دریم پړاو چې فائنل به لوبولو کراچی کینګ په 2016 کې چمپیون جوړ شو لاهور کلندر ورسره رنر اپ راغلو په 2021 کې ملتان سلطان وینر پېښور زلمی رنر اپ او هم د دې سره پېښور زلمی سلورم ځل مطلب د پاکستان سوپر لیگ فائنل مشغول کړلو چې په کوم کې هغه یو ځل بری منتلی دی چمپیون جوړ شوی درې ځلې هغه فائنلسټ ټیم جوړ شوی دی لاهور کلندر لکه څنګه چې ما د پروګرام د ویلاګ په اول کې وویل چې په کال 2020 کې چمپیون دی د اعزاز دفاع به کوي او ملتان سلطان با مطلب د هغوی سره سبا میچ مشغولوي رانره پاتې شوی وو په 2020 کې ملګرو دا خو لږ ما تاسو ته انفارمیشن درکړل مونږ هیسټري ته لاړو د پاکستان سوپر لیگ اوس مونږ راځو چې چا ډېرې وکټې تر دې دمه په پاکستان سوپر لیگ کې اخیستي نو په پاکستان سوپر لیگ کې د ټولو نه ډېرې وکټې وهاب ریاض اخیستي څوک چې د پېښور زلمی لوبغاړی 79 وکټس هغه اخیستي دي د ټولو نه ډېرې وکټې اخیستي او نن سبا خو تاسو ته پته هم ده چې وهاب ریاض د پنجاب وزیر کیل په عبوری کابینه کې دی خو د کرکټ د ماهرینو مطابق په دې پورې د وزیر اعلی چې کوم دوی ته د کیل چوکی ورکړی شوی ده د لوب وزیر دی هغه په خنه راغلی او د کم چې وارم اپ کې دو د پی ایس ایل د تیاری لپاره په کوټه کې افتخار په هغوی باندې په شپږو بالونو شپږ چکی وهلی دي نو ګورو چې د اوورال کارکردګي لکه څنګه په پی ایس ایل کې ډېره ښه ده زبردست 79 وکټس اخیستي په ټاپ باندې دی نو ګورو چې هغه به په دې پی ایس ایل کې څه کوي شپږ چکی په شپږو بالونو خوړلي دي دویم پسې حسن علي دی هغه 59 او دریم پسې نواز دی چې هغه 49 وکټس اخیستي دي او اوس برابر بیټ سپینانو طرف ته نو بیټینګ کې قدرمنو تاسو ته پته وي سورز مکه کامران اکمل د هر رنګ کرکټ نه د ریټایرمنت اعلان وکړلو د غي بنیادی وجه دا چې هغه سلیکشن کمیټه کې د پاکستان کرکټ بورډ راغلو د پاکستان ټیم چې کوم د هارون رشید په سربرایي کې کمیټه جوړه شوې ده د غي یورو کندې نو د دې وجه نه هغه د ریټایرمنت اعلان کړی د هر قسم کرکټ له وجه نه خو د کامران اکمل چې کوم ریکارډ د پېښور زمي سره دا تعلق ته 56 میچونو کې په 55 اننګزونو کې هغه جوړ کړی دي 1537 رن چې پکې هایس سکور دا وې 107 او سره 9
950 هغوی وهلی دي او 29 ایوریج سره هغوی لوبه کړې ده. نو مطلب دا چې د پېښور زلمی د لوبغاړو د پېښور زلمی کارکردګي په پی ایس ایل کې د ټولو نه غوره ده. د هغې بنیادي وجه ده چې پېښور زلمی چې کوم بیټسمین دی کامران اکمل هغه د ټولو نه غوره لوبغاړی تر دې مه ډېر رنزونه یې جوړ کړي دي او وکټ ټیکر چې پی ایس ایل د ټولو نه ډېر وکټې چا اخیستې دي هغه وهاب ریاض دی او همدارنګې پېښور زلمی تر دې دمه څلور ځلې فاینل لوبولی درې ځلې رنر اپ او یو ځل هغه وینر پاتې شوی دی. په دویم نمبر باندې د پاکستان ټیم او د موجوده پېښور زلمی کپتان بابر اعظم دی په 47 میچونو کې 45 انینګونه کړی دي 1516 رنزونو سره هغه په ټاپ باندې دی او هغه د ټولو نه پی سیل د ټولو نه ډېرې 50 بابر اعظم 14 وهلي دي. نو چې دا کم ریکارډ د کامران اکمل سره دی په دې امید چې بابر اعظم به دا په دې درو څلورو میچونو کې دا ریکارډ په خپل نوم کړي. او په دریم نمبر باندې د آسټرلیا اوپنر بیټسمین شین واټسن چې هغوی 1361 رنزونه های سکور 91 دی هغه جوړ کړي دي. د ستاسو فیورټ ټیم څوک دی دا به موږ ته ووایو. خو د دې نه پس به تاسو ته دا ووایو ما تاسو ته د ویلاګ پاول کې ویلي وو چې درې افریدي لوبغاړي به د یو ټیم نه بیګاله مشغولیږي او یو به د لاهور کلندر نه چې تاسو ته پته ده چې هغه زموږ شاهنشاه دی بیګاله به محمد سرور تک موقع میلاو شو یو افریدی لوبغاړی دی د دردم خیل سره تعلق دی عباس افریدی د باړې سره تعلق دی او سمین ګل افریدی چې په نورو سیزنو کې د پېښور زلمی لوبغاړی وو اوس د ملتان سلطان سره به په پی ایس ایل اتم کې تاسو دا ګورئ. نو که موقع ورته میلاو شو نو دا به یو ډېره غټه خبره وي د افریدو لپاره چې څلور افریدیان به په دې کې لوبه کوي. د پی ایس ایل په هکله دغه معلومات ما تاسو ته تر دې دمه ورسول ما ته ووایئ په کمنټ کې چې تاسو دا معلومات سمر خوښ کړل. ایاز الرحمان یو بل ویلاګ سره ستاسو په خدمت کې حاضریږي. تر هغې پورې خاص آباد او بریالي اوسئ.